Assalamu-Alikum students. नन یو نوی ویډیو سره دوباره ستاسو خدمت کې حاضر یم. چپټر فرست میټرکس د کلاس 9 کوم کوېسچن چې په ایکسرسایز 1.1 کې پاتې شوی کوم چې ډېر زیات امپورټنټ دی زما په لحاظ سره او سټوډنټس ته چې په کوم کې زیات تر مسله راځي نن به هغه کوېسچن انشاءالله سالو کوو چې هغه دی کوېسچن نمبر 7. چپټر نمبر فرست ایکسرسایز 1.1 کې کوېسچن نمبر 7 زما سره دی چې د A B C D value find out کا او د matrices زما سره given دي دا A B C D پکې unknown دي او په منځ کې equal sign دی مطلب چې دا equal matrices دي. د equality of matrices second condition دا وایي چې د corresponding elements پر دې لازمي سیم او conditions دلته اپلای کولی شم چې A plus B برابر د -1 B plus 2C برابر د 4 2C plus D برابر د 8 and 2A minus D برابر د 0 نو زما سره به دا څلور equations جوړ شي. اوس فردر زه که A B C D فایند آوټ کول غواړم نو ما له دې ایکویشن ضرورت دی چې د هغې نه ډایرکټ زه ایډیشن یا سبټریکشن د دوه ایکویشن وکړم ډایرکټ A B یا C یا D دې فایند آوټ شي خو په دې څلور ایکویشنز کې داسې ایکویشن نشته چې هغه زه ډایرکټ ایډ یا سبټریکټ کړم او ډایرکټ یوه ویلو A B C یا D فایند آوټ شي خو انډایرکټلی به زه څه پروسس کوم یا د A B C D ویلو به فایند آوټ کوم که یو پکې ویلو فایند آوټ شوه نو فردر د دې بیا صرف پوټینګ کول دي نور ویلوز به خپله فایند آوټ کېږي. نو دلته ما څه پروسس کړی دی ما لیکلي سبټریکټ equation 2 from equation number first که دا equation 2 زه د equation first نه سبټریکټ کوم نو چې د equation first نه سبټریکټ کوم نو بیا به equation first مخکې لیکم او equation 2 به وروسته لیکم نو لیفت هینډ سایډ د لیفت هینډ سایډ نه سبټریکټ کوم رایټ هینډ سایډ به د رایټ هینډ سایډ نه سبټریکټ کوم نو د A plus B نه به زه سبټریکټ کوم B plus 2C نو دې خوا وګورئ ما لیکلی A plus B بیا ماینس ساین سبټریکشن دی نو ماینس ساین او چې کله هم ماینس ساین د هغې نه پس څه ټرم تاسو لیکئ نو لازمي بریکټ لګوئ ځکه چې دا ماینس ساین به دلته ملټیپلای کېږي د پلس سره د بي سره مخکې دلته پلس ټکو نه لیکو نو دا ماینس به د پلس سره ملټیپلای کېږي نو ماینس بي به شي او دا ماینس چې کله د پلس 2C سره ملټیپلای شي نو ماینس 2C به شي که چېرې تاسو دلته دا بریکټ ونه لیکو صرف ماینس بي پلس 2C ولیکو نو ستاسو کوېسچن به مکمل غلط شي. نو دې خبرې ته لازمي خیال کوئ چې چېرته هم تاسو ماینس ساین لګوئ د هغې نه پس څه ټرمز راځي نو لازمي د هغه بریکټ لګوئ ځکه چې ماینس ساین بیا وروسته ملټیپلای کېږي او ساین د هغې سره چینج کېږي. ها او دغه شان رایټ هینډ سایډ نه به رایټ هینډ سایډ سبټریکټ کړم نو -1 نه به 4 سبټریکټ کړم نو ما لیکلی -1 -4 A plus B به خپل ځای شي او اګین چې دا ماینس ملټیپلای شي نو -B او -2C به شي او از ایکول ټو -1 -4 نو ما سره راشي -5 دا پلس بی او ماینس بی به کینسل اوټ شي یو په پلس کې دی او یو په ماینس کې دی دا دواړه به کینسل اوټ شي نو زما سره به پاتې شي A minus 2C او is equal to -5 دې له ما یو بل equation ورکړو equation number 5 further steps زه کوم now add equation number 3 and equation number 5 دا کوم نوی equation چې جوړ شو equation 5 او دلته چې زما سره دا کوم equation 3 دا دواړه اډ کړئ نو اگین لیفت هینډ سایډ به لیفت هینډ سایډ سره اډ کیږي رایټ هینډ سایډ به دا رایټ هینډ سایډ سره اډ کیږي نو 2C plus D به اډ شي د A minus 2C سره نو ما دلته لیکلی 2C plus D plus A minus 2C اوس که تاسو دلته وګورئ لیفت هینډ سایډ د لیفت هینډ سایډ سره اډ کیږي خو ایډیشن دی په منځ کې ایډیشن کوم نو بریکټ لګول ته ضرورت نشته ځکه چې پلس ته پلس سره ملټیپلای شي واپس پکې پلس A راشي که پلس ته -2 سره ملټیپلای شي واپس پکې -2C راشي نو ایډیشن کې بریکټ لګول ته ضرورت نه خو سبټریکشن کې بریکټ لازمي لګوئ نو لیفت هینډ سایډ د لیفت هینډ سایډ سره شو دغه شان 8 په رایټ هینډ سایډ دی او -5 په رایټ هینډ سایډ دی دا نو رایټ هینډ سایډ به د رایټ هینډ سایډ سره شي نو 8 plus -5 plus into -5 دې بریکټ لګول ته ضرورت هم نه ځکه چې پلس ماینس په ماینس شي -5 ډایرکټ هم تاسو لیکلی شئ نو 2C plus D plus A minus 2C دا به خپل ځای شو او دا زما سره راغلی پلس ماینس ماینس نو 8 minus 5 شو اوس که دلته تاسو وګورئ نو زما سره دا راغلی دی -2C او دا راغلی دی +2C نو +2C او -2C به یو بل کینسل اوټ کړي نو دلته صرف پاتې شي D plus A او 8 minus 5 نو راشي 3 نو دلته ما یو بل equation ورکړو equation number 6 further now add equation 4 and equation number 6 دا کوم نوی equation چې راغی equation 6 او دا equation 4 add کړئ نو again left hand side the left hand side سره add کړئ right hand side the right hand side سره add کړئ نو 2A minus D به add شي D plus A سره نو 2A minus D ما add کړو D plus A سره او 0 به add شي دا 3 سره نو 0 plus 3 به شي
اوس که دلته بیا تاسو وګورئ یو پلس ډي دی یو ماینس ډي دی نو دا دواړه به کینسل آوټ شي چې دغه کینسل شي ما سره پاتې شي 2a پلس a او 0 پلس 3 واپس 3 راشي نو 2a پلس a چې جمع شي دا به شي 3a او ایکوال ټو 3 په خپل ځای شي اوس که زه a ویلیو فایند آوټ کول غواړم نو دا ټرم هم په 3 باندې ډیوایډ کړئ او دا ټرم هم په 3 باندې ډیوایډ کړئ نو دا 3 3 به د کینسل آوټ شي صرف a به پاتې شي او دا 3 3 چې کینسل آوټ شي دلته به تاسو سره 1 راشي نو د a ویلیو موږ فایند آوټ کړه 1 زموږ سره راغله اوس یو ویلیو ماته فایند آوټ شو صرف پوټینګ کوئ او هر ویلیو به تاسو سره فایند آوټ کیږي نو put a is equal to 1 in equation first دا equation first دی د a په ځای به کې 1 ولګوو نو څه به شي 1 plus b is equal to minus 1 نو دا د ما لیکلی 1 plus b is equal to minus 1 1 right ته shift کړئ نو minus 1 به شي نو b is equal to minus 1 and minus 1 نه به راشي minus 2 نو b is equal to minus 2 b هم find out شو now put b is equal to minus 2 in equation number 2 په دې equation 2 کې د b value سپورټ کوي minus 2 دلته b په ځای minus 2 ولګوئ نو minus 2 plus 2c is equal to 4 به راشي نو دا د ما لیکلی minus 2 plus 2c is equal to 4 c معلوم نو 2 ته هغه طرف ته shift کړئ دا به plus 2 شي 2c به خپل ځای پاتې شي دا به 4 plus 2 راشي نو 4 plus 2 به شي 6 به شي نو 2c is equal to 6 راغلی ما سره again زه find out کول غواړم c نو divide both side by 2 نو دا هم په 2 باندې divide کړئ او دا هم په 2 باندې divide کړئ نو دا 2 2 به cancel out شي او دا به شي 2 multiply by 3 is 6 نو زما سره د c value find out شو او د c value راغله 3 دلته چې ما لیکلی c is equal to 3 اوس put c is equal to 3 in equation 3 کوي equation 3 زما سره دا دی په دې کې د c value put کوي نو 2 into c د c په ځای به څه راځي 3 نو دا 2c به multiplication کوي نو 2 multiply by 3 به راځي 2 multiply by 3 او plus d په خپل ځای شو is equal to 8 شو نو دا به راشي 2 multiply by 3 is 6 plus d is equal to 8 d معلوم نو 6 ته هغه طرف ته shift کوي نو دا به minus 6 شي نو 8 minus 6 is 2 نو d is equal to 2 نو موږ ټول answers find out کړه چې یو 1 بل minus 2 بل 3 او 1 2 دا زموږ سره ټول answers find out شو نو دا ویډیو لږ لنډ و خو دا کوېشن ډېر زیات امپورټنټ او ډېر ماشومانو ته به دې کوېشن کې ډېر مسله نو امید لرم چې دا به تاسو ته کلیر شوي که سټیل تاسو څه کنفیوژن وي نو تاسو کمنټ سیکشن کې زما نه تپوس کولی شئ هغه به ستاسو زه حل کوم Thank you so much.